سلامونه ونی کې هلی میمنه دوستانه وخت دی وکړي روغه او جوړ بیاس د هر سنه مخه ټول مسلمان اولس د نیکمرغه کوچنی اختر مبارکي وایم. اختر او رسنۍ خبرونه د دوستانو په دې خبرونه کې مور د نورو رسنۍ پوریزو او د دې همکارانو او هغه چهره چې تاسو د ژغون سره آشنا یاست خود دې د چهرو سره آشنا نه یاست زو د هغه پوری او د هغه سره هم د زړه خواله لرو تاسو هم را سره مل پاتې دوستانو د اختر د رسنۍ سره خبرونه ده فعلا زما راډیو ته راغلی یم دلته د دوی د همکارانو سره او هغه څوک چې په دفتر کې دي د هغې سره هم لنډې خبرې لرم د دوی د خولې څخه به هم دغه اختریز پیغامونه د اختر په لټه کې دي چیرې تللي دي کومې خوا ته تللي دي او دفتر ته هم دوی راغلي دي دلته هم په خپل کارو باندې مصروف دي زه هم ورځم د دوی سره لنډې خبرې لرم شرغلاس دوستانو لکه څنګه چې مخکې ویل زما راډیو ته راغلی یم دلته اختر د رسنیو سره او د دوی د همکارانو سره راځو په دوی به هم پوښتنه کوو د دوی سره به هم د زړه خواله کوو دلته ګورم چې دوه د رسنیو همکاران د زما راډیو په خپل کار باندې مصروفه دي دوی به خپل کار خلاص کړي او بیا به د کار مزاحمت نه کوم دوی به خپل کار خلاص کړي وروسته بیا زما سره یو څو لنډې خبرې وکړي دوستانو لکه څنګه چې مخکې ول ملګري او دغه دوستان په خپل کار باندې مصروف دی به یو د کوم څه مخ دی پته راوړي السلام علیکم سلام علیکم جوړیاس سلامات ژوند دې وسی د هر څه مخکې د نیکمرغه کوچنی اختر مبارکي درته وایم مننه تاسو ته هم مبارک وي د ژوندون تلویزیون ټولو لیدونکو ته هم د کوچنی اختر مبارکي وایم هله لرم چې یو ښه او ښکلې کوچنی اختر ولرې خوشاله اوسئ ژوندې اوسئ خدا دې نه ویلې چې ستاسو معرفت زه میرویس اتل دلته کندهار کې د زما رادیو نشراتي مسؤلیت سم په غاړه دي د خپل نشراتو په اړه داسې یو لن مختصر معلومات راکې ښه موږ د اختر په سلور شپو ورځو کې تقریبا 12 سبتی ځانګړي اختري خبرونې درلودې او د ورځې په بهیر کې 15 ژوندۍ یا لایف خبرونه درلودې ټول ځنګړې وي د اخترونو په تړاو وي د اخترونو د خوشیو په تړاو وي د میلو په تړاو وي بس په دغه شکل موږ د یو رادیو میډیا په حیث خپل مخاطبینو خپل اوریدونکو ته دغه ځنګړې پروګرامونه درلودل دوستانو هغه شخصیتونه چې تاسو نو لیدلی خو د اوازو سره آشنا وس اکثریت به وزدلته و پیژنئ اته ته محترم دغه توی چې اختر مو څنګه راپیل کړي اختر مو په ډېر خوشي پیل کړ په پروګرامونو چې کله څوک اخته سي لس 15 ورځې مخکې د سبتي پروګرامونو چې جوړې د هر پروګرام د جوړېدو پر وخت د اختر احساس کوي دا احساسات بیخي لس 15 ورځې مخکې موږ را شروع کړی و خو عملا چې د اختر میدان ته څوک وځي هغه نو د اختر د اولې څخه عیدګاه ته په تګ له هغه وروسته د که متاهلین وي د خوښیانو کره په تګ
البته یو شی باید وایم دغه خوښ شوم ډيري متبري ډيري په زما باندې ګراني ځکه اکثره پروګرامونه کې زه چا سره مخ کېږم دغه یادوري د خوښ د ډيره کوي دغه زه چوم تم ډير پروګرامي زه ډير پروګرامي فرمام ګرانه ده اصلا دغه د ژوند ملګرو دغه خپل میندې موږ ته ډيري ګراني کړي وي او ګراني دې داس نه شي واز دې دوی په تاسو ته موږ ته ګراني تر مور پلار ورسته چې هغه په کور کې د چا سره ورسره د اختر هغه د دوم قدم مبارکۍ د خوښیانو یا د افسرانو سره کیږي نو په دې ترتیب دغه زموږ د ټولنې هغه نورم پورم دی هغه دنیای ژوند دی په دغه ترتیب مخ ته ځو ډېر ښه وخت په میډیا کې تیر کړی دی په میډیا کې یا په دغه رادیو کې چې تاسو کار کوئ د خپل همکارانو یا خپل ځان د چا اکټینګ ډیر خوښ دی چې ډیر ښه خوند لري کاغه تنزیه یې که په هر برخه کې شي د چا اکټینګ ډیر ښه خوند لري سچ پښتنه په دې شکل کزه واخلم چې د چا رادیو فعالیت مو خوښ دی یا د چا ټلویزیونی فعالیت دلته په سیمه ایزه کچه موږ ژولس ولس اجتماعي رادیوګان لرو یو درې څلور اسلامي په دې اجتماعي رادیوګانو کې خاموش خپل د رادیو په ادرس یو خپل د رادیو په لیتون کوشش کوو چې د مخاطب او د اوریدونکو د ذوق او تقاضا او لیوالتیا سره برابر وساتو دلته چندان نور نه دی تعقیب کړي او اوریدلې ول په ملي کچه د موجب په نامه یو ویان دی ډیر ښه خبرونه کوي ښه پروګرام کوي موجب اری سپیکر کوم د تلو تلویزیون څخه دی نو د هغه غو پروګرامونه ښه خوند راکې په جوړه پوری پروګرامونه جوړي او په کندهار کې د ژوندون ټلویزیون په جوړ پوري دی موږ په کندهار کې قسم د ټلویزیونونو شمیر ډیر کم دی په دغه کم شمیر کې بس ستاسو فعالیتونو او کارونو هم د سایه ډیر مننه موږ هم دغه فکر وکړو چې دغه هغه همکاران د میډیا په برخه کې چې په سکرین نه معلومیږي باید لیدونکو ته دغه وښه یو چې دغه دی هغه ځوانان چې په سکرین باندې نه معلومیږي او تاسو د ژغو سره آشنا یاست څه دا راته وای چې کار وخت باندې نور نه نیسم یو پیغام راته وای او نور به ورزم د بل همکار پر طرف باندې ډیر مننه زه د دوستانو څخه دوی هیل لرم که پیغام په شکل دوی منی هم مشکل نه لرم یو د خوراکي احتیاط او بل د ترافیکي احتیاط که د روزي خبرو سمور دغه د خپل امیدو سره یو څه مهرباني ولرو خوخوږي ولرو باید خراکی احتیاط وپالو او بل هم ترافیکی احتیاط ځکه ترافیکی پیښه هر کال خورا ډیره کیږي نو لزوانانو هیله کوم چې د ترافیکی پیښو د کمښت په خاطر لږ څه د احتیاط څخه کار واخلي ډیره زیاته مننه او ځم ستاسو د بل همکار پر طرف باندې ستاسو به هم یو دوه دقیقې وخت ونیسم دوه دقیقې نه باید لږ وخت ونیسم ډیر وخت نه نیسم ځکه دیم په کارو باندې مصروف دي سلام علیکم سلام علیکم جوړ یاست ډیر کړه د اختر مبارک ستاسو د مبارک سي ژوند دی اوسه خوشاله اوسې تاسو او د ژوند تلویزیون ټول اوریدونکو او لیدونکو ته سلامونه وایم ډیر زیاته مننه نوم دی نوم یې سمې خاموش دي د زما رادیو تن کارمند یم خاموش خاموش تاسو محترم لمړی درته وایم دغه تخلص څنګه ځان ته انتخاب کړ تخلص می خاموش خو معنا آرام قرار بده بالکل دلته هم کله نه کله پرونه کې ځنی ملګری او همکاران په پښتنه کوي چې تخلص خاموش دي خو ډیر تپری او ډیر چالاک خبرې کوي bale زور تا وایم چې زه دلته د مایک پر وړاندې باید هر څوک هغه څه ښکار نه سل کسنګ په شخصي ژوند کې وي زه په شخصي ژوند کې پای کثر هم ډیر خاموش یم او ډیر آرام یم موږ هم کله چې بیا د مایک پر وړاندې سم بیا نو ډیر رادیوي فعالیتونه مو څنګه دي په کوم برخه دلته کار کوي ډیر زیاته مننه دلته د اعلاناتو د مسول پای اسکار کوم تر څنګه پروډوسر او ایډیټر یم ډیر څه ډیر اله درته چې اختر د څنګه را فایل کی اختر مو په خوشي سره را فایل کی او شکل اختر دی خدای پاک دې نور هم دغه سي د خوشي ورځ په افغانستان کې راولي خدای دې په وطن کې نور قراری راولي ادم را فایل کی بس لومړی ورځ رخصتي او دوه ورځ د دفتر کې ډیر څه کله چې رخصتي و چیرې ولاړلاس کوم ځای ته میلو ځایو ته ولاړلاس کوم په کور کې تیر شه لومړی ورځ خو د روژې ستړیا وی د اختر ځنګړو پروګرامو د فارم د ګیانې وی ډېر ستړیا او ډېر خسته و نیمه ورځ خو به نیمه ورځ د نږدې قربانو کرے ولاړلو او دوهم ورځ نو سر له اتو بجو څخه په لا هم تر اوسه پرې دایم دفتر کې شته ډېر شه اتل صاحب سره مې یو څه خبرې وکړلې په لومړی سر کې ته ولوي دل منځو ورسولارم د خواشکر
زه تر اوسه پرې خوښ یم خو اوس نه یم راغلی ځکه چې تر اوسه مې واده نه دی کړی. بس خدای مهربانه دی او مورجانه که زما ژغ اوري نو دغه زوم خو دې دغه دی نو نور نه زه څه ووایم سر خلاصېږي نه سر مو سر خلاصېږي نو چې بل وخت د خیره راسم باید راته ووایي چې د خواهش کره تللی وو. انشاءالله موږ همداسې ژر اراده نه ده چې خواهش کره ولاړ شو ځکه واده ژر نه کوم چې واده مو وکړي بیا به د خواهش کره ورته د خیر سره. اوس خو نو ما خو دا موضوع ډېره لنډوله درته چې دا د واده مراسم ډېر لنډ سي خو تا سره اوږده کړه دا د ژوندۍ ثبوت دې پرېښ بیا به مورجان درته وایي چې تا خپله ویلې چې زه اوس نه کوم بیا به بس د کورنۍ هم خوښه ده نه یوازې زما نه د کورنۍ هم خوښه ده چې دوه درې کاله بالا وده ډېر ښه ستاسې د لا بریا په هیله مننه کوم ډېر زیاته مننه خوشحاله اوسئ دوستانو زما راډیو د همکاران ستا دلته ورځم دلته هم همکاران دي السلام علیکم جوړ په خیر اختر مبارک ستاسې مبارک سي نو مقبول ست داخله جان غازیان کې سات خوشاله اوسئ ژوند دې اوسئ په خیر سفرې کړې وي زه محبوب مشتاق يم دلته کندهار زما سیمه ایز رادیو کې د ادبي او فرهنګي خبرونو پروډوسر وایم. ډیر لا ډیر ښه څنګه روان دي پروګرامونه مو څنګه روان دي مننه سلامت اوسئ تر دې شی بو پرې خو د همکارانو په ملتیا د همکارانو په مینا او د اوریدونکو په ګډون باندې ټول هغه پروګرامونه چې ژوندۍ و او یا په سپتی شکل باندې موږ وړاندې کړی دي ډېر ښه مخې ته تللی دي او لا هم په دې هڅه کې چې د خپلو هیوادوالو لپاره پاتې پروګرامونه په ښه ډول سره مخې ته یوسو. ډېر ښه په رادیو کې یا په رسنۍ کې د کوم پروګرام سره ډېره مینه ولا خلري پیل کې مې د ادبي او فرهنګي خبرونو البته خبرونه یادونه وکړل زه مجموع کې تر ډیره پر کوشش کوم چې په فرهنګي اجتماعي برخه کې ادبي برخه کې او ترڅنګ ورسره په ورزشي برخه کې فعال پاتې سم په دغه برخه کې کار وکم تر اوسه پر همدغه برخه مې تعقیب کړیم دی او په دغه برخه کې کار کوم سره کوم. ډیر له هغه څوک چې فعالیت ډیر زیات وي ډیر فعالیت کوي د دې جالب خاطر سره هم مخامخ کیږي داسې یو جالب خاطر لري چې سره مخامخ شوی است ولا واقعتا ژوند کلی وړ خسړې وګوري تر ډیره پرې لجارب جالب خاطر ډک دی ډیر کله ل ډیرو خاطر سره مخسوي او ډیر کله بیا دا سره راغلی دی چې سړی یو قسم خاطر سره چې مخ کیږي هغه مایوس کوي نو زما لپاره هم دغه ټول جالب دی چې د خپل خوږم کارانو ترڅنګ سیږه مڅو شي به خوشاله سره تیری کمه او شي به ډیره سره خوشاله پات اسې ډیر له پروګرام مو دا سره پیل کړی چې اختر د رسنیو سره اختر مو څنګه را پیل کړي چیرې ولاړ لا سمې لا ځایو ته دلیا اس کا په خپل کارو باندې مصروف وس نن امدلته نو کړیو د دوستانو همکارانو او ملګرو سره لمړی ورځ باندې د سهار له پیل بیا تر ماسپښینه پرې د دوستانو قربانو د کورنۍ د غړو مبارکۍ ته تللی یو او نن د دویم ورځ بیا رادیو کې او واړو چې خپل هیوادوالو ته د رادیو له څپو څخه چوپاړو وکړو. ډیر زیاته مننه خوشاله اوسئ اختر مو بختور شه خیر اوسئ جوړ اوسئ دوستانو زو د نورو همکارانو پر طرف باندې دوستانو تاسو وینئ چې زما رادیو ژوندۍ سټوډیو ده سټوډیو ته هم ورځو بس هم کاران دلته هم ستا د دې څخه هم لیدنه السلام علیکم. وعلیکم السلام جوړ یاس ډیر مننه تاسو شیاس خوشاله اوسئ ژوندۍ اوسئ نومو نو مې شپې ولا عمرې د کندهار زما رادیو ټکنیکار مې او تاسو د اختر مبارکي او لیدونکو ته د اختر مبارکي وړاندې ډیر زیاته مننه عمرې صاحب محترم خپل فعالیتونه ته وایي څنګه روان دي فعالیتونه مو څنګه روان دي رسنۍ زموږ د خو په اختر کې خبرونه لایف هم لرو او سفتي خبرونه ډیر لرو زکه د اختر په ورځو کې ځنی هغه همکاران چې په نور وختونو کې ډیر اتلل د اختر په ورځو کې سو رخصتي کې او هغه وخت تر ټاکل شوی چې پر دا وخت حاضر ځنی لایف یا ځنی سفتي دي. ډیر ښه ډیر لا دلته تاسو په ټکنیک کې کار کوي خپل چې ډیر زیاته مینه وسره لري کوم پروګرام دي چې تاسو لپاره ډیر زیاته تجربه واري زه خپل په ټکنیک نیوز او دغه په پروډوسر هم یم نو ما د خپل پروګرام تر ټولو شخوان راکې کوم پروګرام دي زه خپل د سیالي په نامه خبرونه لرم نو سیالي په نامه باندې خبرونه ده
دوستان تاسو یو ګورئ هغه شخص چې اواز نه معلومي اواز یې معلومې دی البته خو د ظاهرا چهره نه معلومېدل په سکرین باندې نن مو هغه شخص هم درته معرفي کوي تاسو په سکرین باندې وګورئ چې د سیالۍ خبرونه مخته وړي دا راته وایي چې اختر مو څنګه رافیل کوي ډیر مننه زه خپل اختر ته ډیر خوشحاله وم او د اختر اوله مو د هغه مشران چې مبارکۍ ته موږ تللو ورلو او د اختر دوهم خو نه تاسو وینئ چې موږ په دفتر کې دلته نوکري او ورځ دلته تیروو همداسته ډیره زیاته مننه موږ هم داسې ځو په همکارانو باندې ګرځو همکارانو ته ورځو ډیره مننه مننه له تاسو کوچ راځو مننه یا الله فصول مزیبا کے وطن دا اختر دا جنگ سفنا کے وطن یا الله فصول مزیبا کے وطن دا اختر دا جنگ سفنا کے وطن یا الله فصول مزیبا کے وطن دا اختر دا جنگ سفنا کے وطن بیا هم شورا غلا سره دوستانو اختر د رسنیو سره خبرونه ده دلته څنګه رادیو سره غلم غواړم چې د دې د همکاران سره هم د زړه خواله ولرم یا دوستانو څنګه رادیو د تخنیک برخه ته راغلم او دلته هم هغه تخنیکاران چې دلته کار کوي د تخنیک په بخش کې د دې سره لنډ خبرې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام په سر کې تاسو ته او تاسو د ټلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته سلام او مینه ډیره زیاته مننه کوم ستاسو نوم مبارک مننه شیر احمد نوریم د سنگ رادیو د تخنیک مسؤل یم درته نورې سم محترم خیر دا هغه څخه به تیر سم هر څه نه مخکې د نیکمرغه کوچنی اختر دی مبارک سم ډیره مننه تشکر تاسو ته هم د اختر مبارکي وایم په دې هیله چې تاسو به شئ سیات مو هم شوي ملګري همکارانو مو هم شوي او در دې ځای په خیر او خوشحالي رسیدلی یاست خوشاله اوسئ ژوندې اوسئ دا راته وایي چې څومره موده مو په دغه میډیا کې تیره کړې ده په دغه بخش کې چې تاسو کار کوئ تقریبا اوس نو لاس کال کېږي په څنګه راډیو کې چې ما کار شروع کړی دی اوس درې کال کېږي مخکې په نور رسنیو کې هم ډېر کومه کومه خبرونه دي د تخنیک تر څنګ مخته وړې ده ډېر چې ما کار کړی دی هغه تفریح خبرونه کې او په زمن کې ادبي او ټولنیز خبرونه کې مې کار کړی دی ډېر لا ډېر څه نیکمرغه کوچنی اختر دی دا راته وایي چې اختر مو څنګه رافیل کوي چیرې ولاړلاس مې له ځایونو ته تللي یاست نه یاست تللي ژوندی اوسې دا چې اختر دی او اختر د خوشحالۍ نوم دی نو بس په کارو سره مصروف یو چې دا چې نن نوکري یو تېره ورځ مو اختر وکړ رخصت و او نن راغلی یو بیا هم د هیوادوالو خدمت راغلی یو بس دې لپاره خبرونې کړو لکه څنګه چې تاسو زحمت کښلی دی کور مو دا نه راغلی سره دې ځای پرې موږ هم کوشش کوو د اوریدونکو زړونه خوشحاله وساتو ډېر ښه ډېره زیاته مننه کوم دا هم ډېر خدمت چې تاسو کوئ نو زه محترم دلته خو په تخنیکی کار کوي درته وای چې تاته چې ډیر په زړه پوری کوم خبرونه ده په دغه رادیو کې چې ډیر مینوال دغه خبرونه خبرونه خو حنان صاحب ټول شي دي خو ما خپل د ادبي خبرونه سره زیات مینه ده په زمن کې تاریخ خبرونه هم په دې خاطر چې ما ډیر کار په تاریخ خبرونه کې کړی دي نو بس امکار مې خوشاله یا پروډوسر یا خبرونه کې شرازي خبرونه وړاندې کوي نو بس شي او زه خپل خوشاله کیږم شخص خبرونه وکم شغنه کې سخت وي هغه سخت خبرونه کې اکثره وخت دغه تفریح خبرونه یو سخت وي سندري بلا بلا وي بیکګراوندونه بلا بلا وي نو په دغه تفریح خبرونه شد دلته چې په رادیو کې د یو همکار د اواز سره ډیره مینه لري او دا اواز ډیر ښه خوندر کی کوم یو دی څوک دی یادونه کولای شي ولله نن صاحب پښتنه دې بیخه سخته وکړله دل چې کار کو موږ هغه کسان چې هغه سینران یا کسان چې ټاپ ژغونه لري شکل ژغونه لري نو باور وکړه پاک نه را باندې کی ټول ژغونه ماته بیخه قدر ده اندي کولای شي چې د خپل دغه خبرونو د یو لاندې راتو وې چې څنګه خپل خبرونه را پیلې چې کله لومړی سری دغه عنوان سره کمی داسې په لاندې ټکی راتو وې دا چې فکر کوي چې په سټوډیو کې ناڅخه خبرونه پیلې
نو دا چې اختر دی او تر تر غلی نو ستانه ز پر مزک نه ورزو تفریق پرونه د مسلن زمزمي خبرونه ده دوستانو سلامونه پر تاسو باندې په دې هلم چې تاسو به شي ساو دغه ورځ به مو درې لحظې پرې پرې خوشالي سره رسولې وي دوستانو دا د زمزمي خبرونه را پیس په لټر کې زنوري تاسو چې په دغه غلی دوستانو تاسو هم کولای شي چې زموږ په خبرونه کې هم 10000 ته زنګ وو هيا او را سره برخه واخلي ډیر زیات مننه زنګ خو مې نه دیوالی برخه مې در سره واخیست راغلم په ژوندې بڑا دوستانو هغه څوک چې تاسو په سکرین باندې نه ویني او ډیر شایسته او ډیر خواږه ژغونه لري دا د نن هغه تر هغه له ما ترڅو د دې ظاهري هم تاسو دروځه په ظاهرا د ژغ سره بیا آشنا یاست خو شاید د دې د ظاهري جسم سره آشنا نه یاست د دې ورته راغلم او هغه خواږه ژغونه چې دي هغه همکاران تر راغلم نو ریسه ماترم ډیر زیاته مننه کوم خوشاله اوسئ او ډیر مننه چې زحمت مو وسیو تر موږ پر لاس کوو خوشاله اوسئ جوړ اوسئ دوستانو د څنګه رادیو په تخنیک برخه کې مو فکر کوم په سټوډیو کې همکاران آماده دي زه د سټوډیو پر طرف باندې د څنګه رادیو سټوډیو ته ورځم السلام علیکم السلام علیکم جوړ په خیر سیاست مشری خوشاله اوسې ژوندې اوسې نو مبارکم جید احمد رشیدی ما په کندهار کې د څنګه رادیو یو تن همکار رشیدی صاحب محترم د نیکمرغه کوچنی اختر دې مبارک سه ډېر مننه زه هم په خپل وار سره د ژوندون ټلویزیون ټول درنو لیدونکو ته چم دال زه ستاسو پروګرام ستاسو خبرونه ګوري هغه ته د نیکمرغه کوچنی اختر بشمیر مبارک وایم او ستاسو خمننه کو چې را لاس مستر دفتر پوری او ستاسو د سکرین د لایر څخه دوستان ته مجد اختر مبارک وایو ډېر زیات مننه زه هم کله کله چې د دې معرفت د مخه زه غواړم چې د اختر مبارکي ورته وایم خو پښتون می ډیر ذهن ته راځینو بیا یو څه وقفه واخلو رشید سماترم څون د وخت کې چې په میډیا کې د خپل برخه مخته وړي یا په میډیا کې کار کوي مننه زما هم زیات کم لس کال کېږي چې په څنګه رادیو کې وازی دغه دند ما مخته وړي تر دې مال او کوشش او هدف می دادي چې په دغه څنګه رادیو کې تل پاته وسمه او کچيري د پرمختګ زنی را مخته سولې نړیواله رسنۍ ته نو ان شاء الله هغه ته هم ځان ورسم فعلا لاس کال کې څه په تاسو دلته په کوم بخښونه کې کار کوي زه خپل په تفریح برخه کې ډیر کار کوم او تر څنګه د ریپورټر په حیثم کار کوم کله چې تاسو سره ډیر وخت په غونډې کې سره مخ شوی نو فعلا تفریح برخه مخته وړم بیسه ښه ته د خپل خبرونه داسې یو انانس راته وکړه چې کله خبرونه را پیله ودینه په دوار سترګو لکه څنګه چې نورې سابیا دا ونه وکړه تاسو هم زحمت سل تر دې ځای راغلی یاست هر ناس چې وکه موږ به اتمن په سر سترګو منو تشکر قدرمن اوریدونکو څنګه رادیو ته همدل از تاسو زمزمه خبرونه اوري د دې خبرونه کوربه توپ زه جید احمد رشیدی تاسو کوم هله لرم چې تاسو به هم په خبرونه کې زمو سره برخه اخلي پر صفر وسو شپږ دېش ونی وي شمیر باندې زنګ راته وي خو دوستان یو هله تاسو ښه کو کله چې زنګ وي د سمو کې تاسو ښه زنګ وي چې تر سو وازمو تر موږ او تر مایک پوری پسې ته غره ورسېږي ډېر زیاته مننه زموږ د زنګ ځغ نه راځي دی په ژوندې باندې درته راغلم کور مو ودان چراله لاس باور وکي خوشاله سولو دوستان کې دای سي هم د لزخ پرونه ګوري نو موږ هم ډېر غوښتل چې دوستانو موږ باید وویني ولی چې درسنې یا دغه ژغستر څنګه دی به زموږ تصویر وګوري چې هر همکار دی څنګه کسان دی څنګه سیاري دی نو کېدای شي ډېر خلک موږ ونه پیژني مګر اوس ستاسو ټلویزیون د لایر څخه کېدای شي موږ وګورو رښتیا هم کله چې دغه پروګرام را شروع کوي هم په دغه امید باندې راغلو چې هغه همکاران چې په رسنې کې کار کوي د هغه د ژغونو سره ډېر وطنوال آشنا وي خو ظاهرا دوی نه ویندلی نو موږ هم کوشش وکړو چې د تاسو پورې ځان را ورسو او تاسو ظاهري هغه دوستان ته وروشه یو چې دغه دی هغه خواږه ژغونه چې لري هغه دلته دي رشید صاحب محترم دا ته وایي چې اختر مو څنګه را پیل کی نو خبرې خو ډیرې سوې د اختر موضوع را څخه یې رسول نو اختر مو څنګه را پیل کی د خیره چیرې ولاړل سو مل ځای ته تللی یاست دوستو قریب کړه تاسو معلومیږي چې دفتری کارمندان د خاص اخترونو نسل منځلې په خاطر د دې چې هغه کمی وظیفې کمی دندې د تر سپارل سوي دي مجبور دي چې هغه وظیفه مخته یوسي د اختر نمرې ورځ کله چې خپل د اقربا خپل د کورنۍ د غړي سره د اختر مبارکي کړې د دفتر تر عالمه نو پر اته بجې او پر لس بجې می خبرونه دغه څخه ورسره کور ته لاړم بیا نو د اختر په شپه موږ تر ډیره پوری بازار کې نو د بازار سودا وې نو پتخاب سره
بده سلو نو د اختر پر دومه دادی نو کریمه نو درې میته د خاص پلان نه لرم چې چیرې به بلارسم کچې د امکران سره یو ځای سلو کې خو ته لاړو نسم ویل نو تر اوسه پوری کوم پلان نه درته جوړ کړی ډېر ډېر لا د خپل خبرونه د یو جالب خاطرات راته وایې چې ستاده پر نه هېریدونکي نو دا خبره به نه تکرارو چې همیشه موږ د دوستانو سره غوښتنه کوو د ژوند خواږه خاطره دی وایي دی وایي ژوند ټوله خاطره خاطره ای زموږ لپاره هر لحظه هر دقیقه ټوله خاطره دی زما لپاره تر ټولو خواږه خاطره دا کله چې زه د رسنیز ډګر ته راغلم ما په دغه څنګه رادیو کې دنده اجرا کړله نو زما دوه نور همکاران چې نصیب دی خپل خبرونه مخته وړل ارونی صاحب فولاد صاحب نه ببره پر ما باندې غږ وکړ راسه نن ماښام دی نصیب ګورو نو چې کله زما نصیب راوکتې نو په هغه پایله کې په هغه نصیب کې مې زمزمه راته راوتل پر ما یې زمزمه وکړله نو تر اوسه پورې هغه دوستان چې دا دی زیات کم لس کالې کېږي هغه دوستان کله نه کله په خپرونې کې ویلی چې سبتا یو وخت زمزمه کړو هغه زمزمه بیا راته وکړه زه ورته هغه وخت ولاړ لی وسویا خاص هغه زمزمه نسم کولای هغه د کشرتوب شپې وساري ماشالله سپنسي وي هغه زمزمه نسم کولای و درته راشدي صاحب محترم سوال درته پیدا سچی داستا आवाज ډیر خوږ شې دی بیا بیا غوښتنه کول کڅنګ نو نه پېژم دا دوستانو علاقه ده زو کې دی مینې درته زه دته ونه وایم چې هغه زمزمه راته نو خو ما په سر کې لا درته ویل چې هغه شپې ولاړلې چې ما یو وخت یو دوست به غوښتنه وکړم ما بغا هغه ساتورته پورا کوله خو سه نسم کولای یعنی هغه رقم احساس وس نه لرم چې زه دغه زمزمه بیا وکم ډیر زیات مننه کوم رشتي صاحب محترم خوشاله اوسې مننه ژوندې اوسې خوشاله اوسې چراله ډیر زیات مننه دوستانو د څنګه رادیو سټوډیو او اوس هم د نورو همکارانو پر طرف باندې راځم ما پاتې به هم شرغلاس دوستانو د څنګه رادیو ادارې تر غلمه او دلته به داس یو شخص سره تاسو معرفي کوم چې هغه شاید ډیر مینوال ولري د دغه ژغ سره ډیر دوستان آشنا وي ډیر وطنداران به دې سره آشنا وي محترم آغا شي منار دلته راغلمه د سره هم د زړه خواله کوم اختر د رسنی سره خبرونه ده محترم منار صاحب جوړ په خیر خدای مراوله ته شکر خوشاله اوسې د نیکمرغه کوشنی اختر مبارک هم چنان زه پلمړی کې تاسو ته ورپسې د ژوندون تلویزیون له طریقه ساس ټول درنو لیدونکو خو اوریدونکو ته او ورپسې ستاسو د تلویزیون ټول درنو همکارانو مشرتابه ته د نیکمرغه کوشنی اختر به شمیر مبارک وي ډیر زیات مننه کوم خوشاله اوسې ژوندې اوسې منار صاحب محترم داسې راته وایي چې د اختر لومړی مو څنګه را پیل کړل او تر دغه دمه تر کومه ځای پورې ولاړل دوستان او خیش او خاله یو ځای ته ولاړل لاس کنه ولا دا ډیر شپستنه دا عام شپستنه ده دا په دې خاطر شته چې وی کې چې دا مخیش خاله او دا دوستان بیرته باید موږ وپالو او دا شی باید بیرته مروي چې په دې ورستی کې چې قتل کیږي دا کم سوي دي دا روابط او دا دوستانه اړیکې دا کمزوري سوي دي نو عموما د رسنیو د ټګار یا د رسنیو د کور خلک وګي ځکه کله وایم دا ځین دوستان چې ما سره په تماس سي او زور تام چې د رسنیو د کارمندانو اختر د خوند سره یو ځای دي د خوند اختر عموما یا د اختر په درېمه یا په سلرمه یي نو تر اوسه پرې بیل دي چې موږ دوه کور لرو یو پرغنداو کې دی یو د بازار کې دی خپل پلارجان او مورجان ته تللی يم د غوي سر مې د اختر مبارکي کړې ده بل مې د چا سره تر اوسه پرې بیل ټلیفوني تماس او یا پر انټرنیټ او پر واتس اپ باندې د څه چاته نه ورغلی ډیر ښه د دغه رسنۍ د څنګه راټیو په اړه باندې یو څه معلومات را ته راکې چې په کوم کوم بخښنو کې تاسو نشرات لري یو نشرات تر کوم حد پورې دي هان سي محترم زموږ نشرات یا زموږ نشراتي کوشش گاونډي ولایتونه وه تا گاونډي هیواد پاکستان په نیو کوټ کې موږ نشرات لرو په زابل ولایت په هلمند په ځینو سیمو کې موږ نشرات لرو او د کندهار کېدای شي ځینې ولسوالۍ چې هلته نشرات نه لري په ډیرو ولسوالۍ کې لرو نو اوس ما هغه په دې خاطر باندې د امنیتي وضعیت خوندور نه دی یا شنه دی کنه د کندهار ټول ولسوالۍ ته خو بيخي موږ نشرات کولای ساته ډیر ولایت هم نشرات وغځو څنګه رادیو تقریبا یو لس کال کې چې په کندهار کې پاله نشرات لري څنګه رادیو شپږ ځله په کندهار کې لمړنۍ مقام وړي دي چې خپل دا یو کمپیوټر دی او دا یو د نه کیمرا ده او هغه ستانلیک دی چې یو سړي د خاص خو دا پلازما ده دا مرسته په دې ورواټ په شکل یا د انعام په شکل راکول سی ویجه نو پات څو خبرونه مو څنګه چې رسنی مسجد لري چې تپری د خبر دی او د دې سره په څنګه کې موږ معلومات چې
نو څنګه رادیو اسلامي تعلیمي او شوونیز او سیاسي او اقتصادي او فرهنګي او تفریحي سپورتي بلابل خبرونه لرو خبري مجلې لرو او خبرونه داسې د خبرونه داسې نومان لرو زه که وایم چې په صفات کې جنرال زی چې د افغانستان د محلي رسنیو په هیڅ رسنی سکیجول کې بنی خالی نومې نو مخدای یو څو ورځې کې مخشاله کړی مش فکر کوچ شد ډیر څه د سره ته ویلې سه منار سم محترم چې کلم او همکاران یو خبرونه مخته وړي تاسو چې دې ژغ او ډیر درته په ځل پوری د چا ژغ په خپل همکاران کې بله خپل کوایم مور او پلار ته اره ولادت شایسته دا که زه وتره سخت دي چې زه د خپل همکارانو په باب نه تاسو وایم چې ولا پلانکې همکار مشه ژغ لري پلانکې ټول شر غونډي ار ژغ ځان ته مینوال لري ته جلاد مینوال لري زازل کی اسکه تاسې بنی چې اوس درغړی موږ ماری په کوڅه دی مینوال نن لري یا وردون کې نه لري ټول لري ته چا د پښتو ته لیول کې ته چا د بیا په لور لیول کې دی دیس د سره ته وایي چې خپل متون د موده پر رسنۍ کې تیر کړی دي څون د وخت مو تیر کړی پر رسنۍ کې او ما څوار لسکل پر رسنۍ کې کار کړی دي کوم بخښونه کې بخښونه ما ځکه ما د ریپورټری په برخه کې کار کړی اول چې راپورټ سوی م کار شروع کړی ریپورټر وم مشهور رسنیو سره کار کړی دی ملي رسنیو سره کار کړی دی د نړیوال ټلویزیون سره کار کړی دی محلي رسنی خدای احمد نشرات مسول او د امتیاز سرتن پات سوم تقریبا لس کاله د ریپورټر په برخه کې کار کړی دی د پروډوسر په برخه کې شپ پر لاسه تجربه لرم په تخنیکی میډیا کار کړی دی ګرافیکس پروګرامونه په پېښور کې ویلي دي نو زه زما فکر سره زه وایم چې ولا زه شیم په دې برخه کې لایق یم ډیر ښه ستاسو د رغ سره ډیر دوستان آشنا دي او دا چې ظاهرا نه شاید چا به للی چا به نه للی خو اوس هم د کندهار ژوندون د سکرین باندې دی تاسو لیدلی شئ او منار سم محترم چې څوک د رغ مینوالي دا دی موږ هم ورته راغلي یو د دې سره د زړه خواله کوم منار سم محترم دا سره تاسو کله چې تاسو یو پروګرام مخ ته وړئ کوم پروګرام چې تاسو په هغه کې ډیر مینوال درلودل او ستاسو رغ ته تږي وو ما په لومړی کې اسلامي پروګرامونه را پیل کړل هغه تر څنګه ریپورټر وم خبريال وم نو بیا ورسته مې بیا تفریح پروګرامونه را شروع کړل تفریح پروګرامونه مې دونه مینوال پیدا کړل چې په اختر کې 15 30 کسان زما هم مستکان خبريالان چې په نورو سنې کې کار کوي دي شهیدان دي نو دا چې څه وخت کم دي ښه خاطرې لرم بیا ورځ ما کسره کې بوزي مې مې کې ځشه ځان درته وایم دې پر اتل چې دا منار به څنګه سړی زما आवाज یو څه غټو خلکو دا فکر کوي او ریدونکو چې دا به څنګه پوخ سړی سرتمنه سړی وي کله چې به زه ولیدم به خپله باور نه لته چې دا بدایي نو تفریح پروګرامونه کې به می سیاسي پروګرامونه مخته وړي دي په نیوز کې مې ډیر کار کوي خبرونه مې ولې دي خلکو به خزمه خبرونه خوشاله باور وکړه داسې لپسې دي په ټلیفون باندې زما نیو آی ډی د رنگونو او خیالونو رادیو څنګه او دا ټاټو به د زمرو دي د پونتون استاد څنګه راول دي چې کلی ځواب ورن بدن ورستان می شخص خو دي خلک پر زنګو درو دي نو زه پر یو کور نیم کټ په امه اسلام باندې هر کوم پروګرام مخته وړلی سم ډیر یو پیغام ستاسو د خلک څخه دوستان ته ور پیغام پر ځای به زه لته څخه مننه وکم پیغامونه می ډیر پرې شي او بیا که سره نه خاص اوس پیغامونه لرو بس ورورګوی دي زیات سي مینه او محبت زیات سي او لته څخه شخصا بیا تا چې دغه د سپورت برخه ډیر کار کړی اپری زه خپل سړی مینوالو مان چې کله د سوره زړه سیده ساسره غیر په غیر سم نو دا بیا زستا سره بیا جلا مرکز زه بیا څوک پیژنې په نامه یو پروګرام لرم نو د ویلایتي شورا رئیسان او غړي پرلمان وکیلان او ماوینین د ولایت مقام دا یو ډیر مشهور پروګرام هم دی او ما ورېدم چې موږ ورېدم چې خبرې بیا زه تا مې مکم بیا نو هغه موږ تاسو باندې سره بیا زستا په جواب یې زه د دې سیاسي پروګرام مخته وړم دا وکیلان مې بيخي بیا زار کړی دي بیا نو مې مننه کیږي خو چې تاغه سونه کې یا ان شاء الله حاضر یو دا چې همکاري سره ولرو یو دبل سره ته ډیر مننه کوم لري ماشا الله نو د پیغام پر ځای خاص تاسو د مشرتابه هغه سب څخه او تاسو ټول د نوم کرام څخه ژوندون ټلویزیون همیشا کله کله زه تاکي وم د عامه په یو برخه کې شلند پیغامونه لري آفرین په دا اوسنی وختونه کې چې کله لیدل کیږي شناتیا کلامونه د سنت خوانانی را بللی د سنتونه د دې په دا پیج باندې ستا څړی به خې جذاب ننځانته کشي او د سیاتي پروګرامونو ملري شابه ځنی پرنګي پروګرامونو مې
زه خپل مینوالم باور وکي ډیر مننه تشکر خدای مو ژوندۍ ولر هر کله راسي مننه خوروسي کې بیا تاسو ټول تاسو لیدونکو ته د زړه له تله د نیکمرغه پښینار ته مبارکي وي خوشاله اوسئ ژوندۍ اوسئ سره تک ګوري خوشاله اوسئ باور مننه خوشاله اوسئ سلام علیکم دوستانو اختر د رسنوي سره خبرونه ده بیا هم مختلفو رسنوي ته لاړلو اوس هم تبسم رادیو سره غلم غواړم چې د تبسم رادیو د همکاران سره هم د زړه خاله وکم دا هغه چهره چې شاید تاسو د ژغون سره ډیر آشنا یاست خو ظاهري چهره به مونږ نه لیدلې اوس به هم د دې هغه ظاهري چهره تاسو ته وړاندې کو دا هم تبسم رادیو د سټوډیو چیرته چې همکاران خپل پروګرامونه مخته وړي دلته هم همکاران هم دغه رادیو همکاران دلته موجود دي خپل خبرونه دلته کوي زبه هم د درې تنه دي د هر یو سره بلا بل د زړه خواله وکم او د دې د زړه خواله تاسو پر دروازه سم د چ په مابینس کې نو نه پېښ د کوم خاص خبره شروع کوم خیر د مابینس خبره شروع کوم بیانو که هر خواته من لاسه می دی دغه خبره پیل کو راځم دلته السلام علیکم السلام علیکم جوړ په خیر جوړ په خیر تازه تکړه خوشاله اوسې د نیکمرغه کوشنی اختر مبارک سه هم چنان ساس دی هم اختر نیکمرغي په خیر اسیر کله راځه خوشاله اوسې ژوند دی اوسې نوم اټکلای ساکم د تبسم رادیو یو تنم کار اسحاق صاحب محترم د اختر په اړه ته وایې څنګه مور افایل کې دغه دمه پوری سمور اختر خو مو من بس تر ډیر حد پورې په دفتر کې تیریږي تر ډیر حد پورې کوشش کوو چې د خپل هیوادوالو د خپل شریانو په خدمت کې اوسې چې د دې لپاره بیلا بیل ټولنیزې تپریه او بیلا بیل خبرونه وړاندې کوو ریپورټونه او همدارنګ خبرونه ورته آماده کوو نو تر ډیر حد پورې هم دلته دفتر کې وو خپل دغه رسنۍ په بخش کې راته وایي کوم خبرونه کې تاسو برلاسي یاست زه عموما دلته چې تبسم رادیو کې خبرونه مخته وړم زه تفریح خبرونه مخته وړم دغه څه دلته کولای شي چې خپل دغه تفریحي خبرونه یو انانس دلته راتوړکې کله چې تاسو خبرونه شروع کیږي شاید موږ د پروګرام داسې شروع کړی دی چې هغه د پرسنې کې هغه اشخاص د قدر وړ اشخاص چې کار کوي خلک د ژغون سره ډیر آشنا دي مګر ظاهرا نه دی نه دی لري په سکرین باندې د ټلویزیون په سکرین باندې نو موږ هم نن داسې یو پروګرام راپیل کی چې دغه ځوانان او هغه ویاړونه چې شرغونه لري او ډیر مینوال لري هغه د دې ظاهري چهره هم دیته وروښیو نو کومه چې ستاسو د خبرونه یو انانس راته دلته ورکړي نو وسه د یو مثال لري چې ستاسو خبرونه اوس پیلې دونکي ده نو زبردست و مو وان چې کله خبرونه پیلوم نو زه په لومړي سر کې وایم چې د تبسم رادیو ګران اوریدونکو السلام علیکم په دې هله چې روغ جوړ خوشاله د شاتیات تر لودونکو به ساتي کلی ساکن درته وړاندې کوم هغه د تپریو داس و نه خبرونه په دې هله چې د خبرونه تر رسنی شبه پر بز مر سر پاتې چې مش به یواز نه پرېږدي او را سره په خبرونه کې به پرځه پر بیا تاسو یو اتیا و یو اتیا شمیره ګډون کوي ډیر لا ډیر څونه مینوال لري دا چې تاسو مال میږي چې ساس د ژغ څونه مینوال دي نو تاسو دا خو نه په وريدونکو پورې اړه لري عموما نسی چې کله خبرونه کوم دا اړیکو څخه خوشکاري چې ډیر مینوال لري زما خبرونه نو معلومدار خبره چې زبا ماتمن مینوال لرم ډیر ښه ډیر زیات مننه کوم اسحاق صاحب محترم زه چې کله سټډیو ته داخل شوم نو ما ول چې همکاران درې تنه دي د مابین څخه می فایل وکي تر ته وای چې وس د هغه سره څخه فایل کوم کله دا سره نو دا پریکړه ورته وکړه ته کدا سي دا راسته البته دا لاسه کدا سي راسته په پرنسپ به ډیر شته شاشه ډیر شه نو دوستانو دا اس حق صاحب پریکړه دلته وراسم السلام علیکم وعلیکم السلام ستر جوړ په خیر په خیر ډیر من خوشاله اوسې ژوندې اوسې د نیکمرغه کوشنی اختر مو مبارک سه ډیر مننه لمړی تاسو او تاسو د ټلویزیون مشرتابه او ټول کارکونکو ته د کوشنی اختر مبارکي وایم په دې هله چې په خیر مې راپیل کړی وي خوشاله اوسې ژوندې اوسې زه هم د خپل ټلویزیون له طریقه د ټولو هغه کاریګر چې ته کار کوي او تخنیکاران د هغه پرمندګي باندې زه هم د اختر مبارکي درته وایم خوشاله اوسې دا سره ته وایې چې اختر مو څنګه راپیل کې لومړی ورځ چیرې ولاړل اس دوستانو کړه ډیر مننه د چې خبرال خبريالان یا خبريال
پختر کې تر ټولو هر وخت پختر کې مصروف وي او ځنګړي خبرونه دا ورېدونکو د پاره لري. نو د اختر په سهار لومړی دفتر ته لاړم، د همکاران سره مې ولیدل، د هغو سره مې د اختر مبارکي وکړله او هغه اختریز خپرونې مخته سره ویوړې. ډېرله یو شی چې د یاده مې ونه وځي ستاسې معرفت که راته وکړي. ډېره مننه. زه خالد خپلواک یم. خالد خپلواک، خپلواک صاحب محترم، کومه خپرونه دلته مخته وړي؟ دلته ټولنیزه خپرونه وړم او دغه تر څنګ ځانګړې میلمه خپرونه لرم چې هره جمعه یې له لس څخه تر یوولس بجو پرې خپرېږي. کولی شئ چې خپل د خپرونې انانس ورکړئ؟ بلې هو، کولی شئ. دا چې زما خپرونه عموما یو میلمه راولو دلته، نو هغه رقم سلامونه. داسې یو مثال ورکوم، اسحاق صاحب محترم دلته ناست دي، داستا میلمه دی، صحیح دی؟ دواړه سرګو سلامونه. د تبسم راډیو قدرمنو اوریدونکو، ستړي مسی جوړ په خیر، په دې هیله چې جمعه به مو تر همدې مهاله په خیر او خوشحالي رسولې وي. له ښوونځي تر پوهنتون خپرونه ده چې د لارې زه خالد خپلواک ستاسو حضور ته حاضرېږم او د نن په خپرونه کې مو بیا هم یو لست ځوان میلمه دی، هغه ځوان چې تعلیم یافته ځوان دی. دا ځوان اتیکولا اسحاق نومیږي. له اسحاق سره به د ده د راتلونکو پلانونو او د ده د تجربو په اړه غږیږو. ډېر ښه. داسې راته وایي چې یو ځانګړې مینه چې د یو غږ سره لري په د رسنۍ په بخش کې، د چا دی؟ د رسنۍ په غږ کې زه د بی بی سي د خبریالانو سره اکثره مینه لرم. میرویس چیش نومیږي رسنۍ، د بی بی سي د خبریالانو سره زیاته مینه لرم. داوود اعظمي د بی بی سي د خبریال چې دی، د پښتو څانګې رئیس دی. داوود اعظمي نش دغه د اواز زیات مینهوال یم او هر وخت یې اورم. ډېره زیاته مننه کوم، خوشحاله اوسئ. ډېره مننه، زیاته مننه، کور ودان، خوشحاله اوسئ. نو دوستانو، داسې راځم دلته هم ما ول چې په سټوډیو کې درې تنه دي او دلته دوه تنه چې هغې خپل معرفت وکړي، د خپل اړوند معلومات یې ورکړل. اوس هم یو بل شخص، السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ پخیر. مننه، ژوندی اوسئ، خوشحاله اوسئ. د نیکمرغه کوچنی اختر مبارکي درته وایم. آباد اوسئ، خوشحاله اوسئ. تاسو ټولو لیدونکو ته، همکارانو ته سلامونه، نیک احترامات او د دغه اختر مبارکي وړاندې کوم. نظر احمد دقیق یم، د تبسم راډیو د نیوز د بخش مسؤول. دقیق صاحب محترم، دوستانو په وار وار دغه یادوري ما وکړله، اوس یې بیا هم کوم چې هغه اشخاص چې د په سکرین باندې نه ښکاره کېدل او د دوی د غږ ډیر مینهوال و، ډیر دوستان د دوی د غږ سره مینه درلودله. نن موږ داسې یو فرصت برابر کړي تر څو دغه دوستان تاسو ته در وښیو او د دوی ظاهري چهره تاسو ته در وښیو په دغه سکرین باندې. دقیق صاحب محترم، دا راته وایي چې څومره وخت دی په دغه رسنۍ کې تیر کړی؟ تقریبا 15 کاله کېږي چې په رسنۍ کې کار کوم، په شغیزه رسنۍ کې. تر څنګ وایو په مجله کې مې هم کار کړی دی، خو ډیر وخت مې په شغیزه رسنۍ یا راډیو کې کار کړی. ډیر ښه، ډیراله. اختر هم دی او اختر به مو هم را پیل کړی وي. د اختر فیل راته وایي چې څنګه مو را پیل کړي؟ د اختر نوم چې یاد سي نو د خوشیو یو تصویر مخته راځي. اختر په خوشی سره پیل کړی و، خو دا ځل یې خوشی دوه برابره و، ځکه وربند هم و. بیا نو مصروفیتونه، د خپل مسلک سره مینه، دا خپله یو قسم جلا مینه او خوشی ده چې موږ تېره بخشي. نو اختر په خوشیو را پیل سوی، تر دام ګړی لا هم جریان لري. ډیر ښه، ډیره ده. دا چې ډېر همکاران سره چې مخامخ سوی یم، دا مې ورته وویل چې کوم بخش مخته وړئ، بیا خپل د بخش یادونه کړې. نو ما ورته وویل چې تاسې د خپل بخش هغه انانس چې کله خپرونه شروع کېږي هغه تاسې واضح کړئ، چې تر څو دوستان هم وګوري چې کله هغه خپرونه شروع کېږي. کولی شئ چې خپل د خپرونې یو انانس ورکړئ؟ ولې نه، حتما. زه یوه ټولنیزه خپرونه هم لرم چې مازګر یعنې پر 15 څخه تر شپږو پورې خپرېږي، مسؤلیت په نامه. زه بیا استاد ته انانس وکړم چې څه ډول یې زه را پیلوم. د ستر څښتن تعالی په سپېڅلي نامه، السلام علیکم درنو دوستانو، په دې هیله روغ جوړ، خوښ او خوشحاله به یاست. همداله زه د تبسم پر څپو مسؤلیت ټولنیزه خپرونه را پیل سوه چې له لارې یې زه نظر احمد دقیق ستاسو په درنه خدمت کې زر سوی یم. دوستانو، تاسو ته معلومه ده په همدې خپرونه کې موږ یوه موضوع انتخابوو او پر شکلي موضوع به تاسو راسره شکیږي. ډېر زیاته مننه کوم، خوشحاله اوسئ. ډېره ډېره مننه، آباد اوسئ، خوشحاله اوسئ. دوستانو، زه د تبسم راډیو د تخنیک پر لور باندې
تخنیک هم بعضی ورونه چې په تخنیک کې کار کوي دا هغه سره هم د زړه خواله کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوړ په خیر. په خیر. په خیر اسی ډاکټر. سیات مجدي خوشاله وسی. ستاسو دوم د اختر مبارک سي. من سلام اسه جنجوزي. نو زم په خپل نوبات سره د ژوندونو ډیوټه بزن ټول محترم جدون کو او ټول بلسته نیکمرغه کښنی اختر بشمیر مبارکي وایم. او خدای دې کډ به مرز به تر دا وخت خیر رسولي. خوشاله وسی. جوړ وسی. د ځان معرفت کړه ته وکي خپل ځان ته راو پیژنې. نوم یې محمد هارون تنویر دی، د تخنیک عمومي مسؤل هم یم. تنویر صاحب محترم، د رسنۍ په بخش کې ته وایي چې په کومو اړخونو کې مو خبرونه مخ ته وړي دي، یا په یوازې په دغه تخنیک کې یاست که خبرونه نور لري؟ اوس فعلا په تخنیک کې یم، یوازې ډېر وخت کېږي په تخنیک کې مې تخنیک تم ډېر کار کړی دی، په تخنیک کې مې پرمختګونه کړي دي، حتی ستاینلیکونه مې هم ګټلي. یعنی داسې په یو خپرونه کې نه یاست لوبېدلي؟ خپرونه کې در مخه لوبېدمه، اوس فعلا مې پرېښې. کومه خپرونه وه؟ نو تفریح خپرونه وه، د خندا څلې په نامه. اوس دا راته وایي چې اختر مو څنګه را پیل کړی دی؟ نو اختر چې دا خوشحالي اختر دی، نو اول چې کله د والدینو سره مو اختر مبارکي وکړه، د هغه وروسته مشران ته ورغلو، بیا وروسته راغلو خپل رسنۍ ته، د خپل مشرتابه سجه کله افغان سره مو د اختر مبارکي وکړه، او ډېر په خوشحالۍ مو را پیل کړي. ډېره زیاته مننه کوم. خوشحاله اوسې. ژوند جوړ اوسې. جوړ اوسې. دا اختر د جنگ سفنا کې وطن. دوستانو اختر در رسنیو سره خبرونه ده، دا غړي هم د وړانګي رادیو ته راغلم، دلته د وړانګي رادیو د همکاران سره هم خبري اترې لرم. تاسو سره سلام پاتې سي، عمر دازي حرکت کوو. دا هم ژوندۍ استودیو ده، استودیو ته ورزو. زه به هم دغه دروازه چې بیرته را باندې را نسی، او دلته هم بله دروازه، دا هم د وړانګې راډیو سټوډیو ده، دلته راغلی همکاران هم همدلته په خپلو کارو باندې مصروف دي. السلام علیکم. وعلیکم. جوړ په خیر. جوړ تازه. سيادت مشر د اختر مبارک. ستاسو مبارک سي. لمونځونه ورځې هم قبول سي. زياتانه ستاسو راډیو سي. جوړ سي. نومو رفیع الله امید یم، د وړانګې راډیو پروډوسر. ډېر ښه. امید صاحب محترم، دلته چې کومه وظیفه مخته وړئ، ستاسو مسؤلیت دلته د څه شي دی؟ دلته نو په بېلابېلو برخو کې پاتې سوی یم، خو فعلا اوس د پروډوسري فعالیت کې. ډېر ښه. ډېر الله. دا راته وایي چې اختر مو څنګه را پیل کړي؟ اختر په عموم کې د رسنۍ همکارانو او ملګرو نو اختر په عموم کې په کاري کله د دې کارونه، یعنې د مصرفیات ډېر وي، نو په دفتر کې د دې کارونه شروع. مصرفیات مې راپېل کړي. دلته چې تاسو کوم مصرفیات لري، داسې یو خپرونه چې ستاسو ژغ پکښې کې، کوم خپرونه ده؟ ښه، نو بېلابېل خپرونه دي. کومې خپرونه نوم درته؟ هغه خپرونه چې ډېر زیات مینوال لري. ښه، نو لسانی خبرونه ده، او د وړانګې سپې اړوند خبرونه، او داسې نورې سندریز بند په نامه خبرونه سته، او په اختریز کې بیا ځینې ځانګړي خبرونه دي، ځانګړي نومانې دي. په دغه خبرونه کې چې ته ډېره مینه والا خبر سره لري، کومه خبرونه؟ ښه، چې زه هغه خبرونه وړاندې کوم. بلې، و ښه، هغه لسانی خبرونه ده. لسانی خبرونه دا څنګه خبرونه؟ داسې یو شارټ کټ یې ویلی چې په لنډ ټکي رښتیا هم د توالی سم ولې نه؟ نو لسانی خبرونه هغه منځپانګ محتوا چې د پنځه برخې مو ته ټاکلې دي. په لومړۍ کې لومړۍ برخه مشابک جمله ورته ټاکلې ده، په یو اوریدونکو څخه مشابک جمله غوښتل کېږي. دومه برخه نو بیا د لغاتو منظمول دي، ګډ وډ توري ورته ویل کېږي، هغه دی په یوندي یو لغات ورسره جوړیږي، سره کامیاب کېږي. او په درېمه برخه کې نو هغه چار جوابه سوالونه دي، یو سوال ورسره کېږي، څلور ځنه ورته ویل کېږي اوریدونکو ته. او څلورمه برخه بیا سرچپه حساب دی، یو عدد ورته ویل کېږي، مثلا وایي تاسو سرچپه دغه عدد درته وایي تر څو تاسو کامیاب سي. او یو بیا یو برخه ده چې ډېر شایسته برخه ده، په ټاکلي تور سره بیت ویل، یو تور ورته ویل کېږي اوریدونکو دي، هماغه یو تور سره کوم چې مثلا یو تور ورته ویل سي، په هغه تور سره دی یو بیت باید تر څو کامیاب سي. او دغه خبرونه د اوریدونکو لپاره ریزلټ هم لري، که چیرې اوریدونکو ډېر ځلې کامیاب کېږي، بیا په خبرونه کې ورته نوبت او چانس هم ورکو تر څو سره مېلمه سي.
اوس په دې برخه کې زما څخه کومه پوښتنه کوي؟ ښه، نو که چیرې اجازه وي 15 برخې آماده دي، 15 برخو کې به یې پوښتنه کوم. 15 برخې خو نو بیخي ډېرې دي، اوس نو زم آمادګي نه لرم. 15 برخې ورته ټاکلې دي چې ځینې اورېدونکي دي مثلا په یوه برخه کې هغه د دې لایقات ډېر دي، بل اورېدونکي مثلا یوه برخه کې آمادګي لري، بل اورېدونکي بله برخه کې. نه پوهېږم چې تاسو کومه برخه انتخابوئ. کله چې اورېدونکي نه سي، هغه څخه زه پوښتنه کوم کومه برخه مو خوښه ده، کومه برخه ته ماته داسې ژر ژر ووایه، زه به یوه برخه انتخاب کړم. ښه، سبق جمله د لغاتو منظمول چې هر جواب سوالونه سرچپه حساب په یو ټاکلي تور سره بیت ویل. بیت دغه سرچپه حساب. ښه ښه، نو ته د شپېتو څخه بیا در د سلویش پر سرچپه حساب راته. ښه، د شپېتو څخه شپېته نه 50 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
دو چلیش صحیح سو چانس در که بس سو کامیاب است باید میشاله بله کامیاب است بله دیر زیاده مانه نه اکثریت هم دوستانو کل چی تاسی در خبرونی آوری او هاگا اشخاص چی تاسی دادی در رخص ردی رشنای است او در سکرین پا پرده مونی دیل دیری خب مور وکاولیزو چی دادی آقا چهره هم تاسی پا سکرین بانده اشکارا کو دل تر آگری و دی سر خبری آتی رکو دیر زیاده مانه نه خوشحاله وسی مانه نه خوشحاله وسی بیا هم رازم دوستان لکسنگ چمی مخوول د اوړنګ رادیو سټوډیو دا همکاران په خپلو کارونو باندې بوخت دي زه هم د دې په قطه او په قطه دو دقیقې یو د څه وخت نسمه د دې سره خبرې اترې لرم السلام علیکم وعلیکم السلام جوړ په خیر خوشاله وست اختر جون مبارک سه ستاسو د مبارک سي ماشاءالله ډېر او شایسته او په زړه پورې لباس جوړ کړی دي چا درته خوښ کی او څنګه دی ورته فکر سو دغه لباس ته ډیر مننه کوم خوشاله وسه بس انتخاب خپل انتخاب خپل می خوښ کی نو حقیقت څه خوند لري کنه په داسه باندې ما فکر وکړ چې باید داس لباس واغوند ډیر الله ماشاءالله ډیر ښه خوند سره کوي چا نوم دی نوم یې عبدالقاهر هاشمی دی هاشمی صاحب محترم په دغه رادیو کې کوم خبرونه مخ ته وړي کوم مسولیت لري ډیر مننه کوم خوشاله وسه زه خپل پلان دولت په دې کې دوه خبرې مخ ته وړم یوه سهار ته بل ته دوه خبرې بجو پرې ده یوه ټولنیز خبرونه ده بل هم علمي خبرونه ده ډیر ښه لږ د سی جزئیات ورکولای شي د خپلې خبرونې اړوند بالکل ولې نه په سهارنۍ خبرونه کې موږ موضوع ټاکو بیا ورته پرګر سره بحث کوي موضوع د نسل ټولنیز اجتماعي موضوع موږ ټاکو پرګر ورته سره بحث کوي او د مفشن خبرونه دوه خبرې بجو ته تعلیمي خبرونه علمي ده په دې کې بیا موږ پرګر خبرو درته په لمړي سوال دغه په خوښته دوه سوال موږ خوښ باندې کېش ډیر ښه ډیر الله درته وایي چې اختر مو څنګه را پیل کړي ډېر مننه کوم اختر نو وکټم شایسته اختر د چې دوربند اختر او شایسته اختر نو ډېر په زړه پورې اختر نو بس د اختر لمړي ورځ ولا رااله د دفتر پر خپل مسلته سره سره هغه مسل باندې اختر تر اوسه پرې کله چې مسلته خلاص نو بیا نیت لري چې خواته مې باندې اوسه لمړي ورځ خو رخصت واس په کور کې به واس چیرې ولاړله کوم ځای ته د ملګرو دوستانو کړه نو باور جوس عموما د کندهار د خلکو د غیو کلچر ریواج دا غستې دي د شپې ګرځي خو ته مله بنځي بیا د ورځې په جرنګ دی خوب کی کنه امر شمه غسو کړل د ورځې د شپې م خپل مسولیت کار اخلاص کړ د ورځې به خوب ورکی یعنی به خاطر هم نه لري نه دی به خاطر نه هغه دوستانو کوم خیر او حالت ده په ساده استلاب باندې هغه درس خو بدینې نه نت نه ده خیر څه کده څه مقاتل دغه سوال په پلان کې ډیر زیاته مننه چې تاسو په خپل کار باندې مصروف یاست موږ به هم داسې ولر څه د نورو همکارانو پر طرف باندې مننه خوشاله اوسې جوړ اوسې دوستانو زو د ټکنیک پر طرف باندې هم مرزو هغه ټکنیکاران چې دلته د ټکنیک پروسه مخ ته وړي د دې سره هم لاندې خبرې کوم السلام علیکم سلام سلام جوړ په خیر خیرات خیراتي سيادت مو شادي ډېر زيات ماشاءالله اوسې د اختر مو مبارک سال منځونه ورځي ته عبادت مو قبول سه ډېر زيات مننه ته ته مبارک ماشاءالله اوسې نو محسن يم محسن جانا ستاسو د مسولیت په اړه راته وایي چې په دغه رادیو کې څه مسولیت لري بالکل نو ډېر ښه پښتنه یو کړځه هم د وړانګ رادیو په دفتر کې دا وځ په مختورم ټکنیکاري دغه درڅنګ خبرونه هم مختورم خبرونه پړونه ته وای چې کوم خبرونه مختوري نو ټولنیز خبرونه د سحرنی انزور په نامه ده د سحر په ټایم کې کیږي دا خبرونه پر مختیم او دغه درڅنګ په ټکنیک هم مصرفيات لري ډیر ښه دوستانو محسن جان چې شاید تاسو د ژغ سره آشنا یاس خو ظاهرا به مو نه لیدلې نو اوس هم موقع پیدا کړ چې راسو د دې سره هم خبري اترې ولرو محسن جان دارا توی چی اختر دی سنگ را پیل که چی ری ولاده لی کم طرف تا ولاده دوستان و ملگری
واقعاً که وګورو ډېر ښایسته اختر دی، دا چې نسبت ولوی اختر ته کوچنی اختر ډېره خوشحالي لري. په دې خاطر خوشحالي لري چې یوه میاشت روژه مو نیولې وي، نو بیا وروسته داسې وخت راځي چې بیا ډېر ځوانان خوشحاله وي، نو په دغه ځانګړو ورځو کې دغه ورځو څخه په مثبت ډول کار اخلي، خپل تفریح لپاره فارکو ته ځي. نو موږ هم د لیفه دفتر کې مصروف وي، د خپل هیوادوال لپاره خدمت کوو. نو انشاءالله پلان لرو چې یعنې تر اوسه نه اصلي دي بالکل. نو د اختر په سهار ځین ځای ته ولاړلو چې هغه دوستانه کره ولاړو، د اختر مبارکي لپاره د لیه د کور د والدینو سره مو هم د اختر مبارکي وکړله، خو تر ډېره پرې ځای ته نه تللي، بس په دفتر کې شتون لرو. ډېر ښه. درته وایي چې دلته خو تاسې په تخنیکي بوخت یاست، او دغه څه خپرونې چې راوړل کېږي دلته تاسې ګورئ او بیا نشر ته سپارل کېږي. ډېره چې تا ته په زړه پورې ده کومه خپرونه؟ نو خپرونې که وګورو ټولې خپرونې ډېرې ښایسته خپرونې، یو ماته ټولې د خوښۍ ول ګرځي، ټول همکارانه باندې ګران دي چې ښې خپرونې کوي. خو موږ په خپرونه کې، موږ په راډیو کې البته یو خپرونه ده د لنډۍ کاروان په نامه ده، چې که وګورو دغه راډیو چې کله پیل شوې ده، بنسټ یې ایښودل شوی دی، هغه راډیو تر اوسه فري جریان لري. موږ د راډیو څوارلس کاله کېږي، یعنې دا خپرونه ماته بیخي ښه خوند راکوي. په دې خپرونه موږ ویاړو، ټول هیوادوالې هم وایي چې موږ د یخ پوري مسلمین وایو. ډېر ښایسته خپرونه، کاروان خپرونه زه هم ډېر وخت څخه اورم، او په دې کې ستاسو غږ نه نو ورغلی. په دا خپرونه کې مو ګډونو سره کړی دي، او دې خپرونه کې مو خبرې کړې دي میلمانه سوي پښکې کې، دا چې دغه خپرونه تخنیک تقریبا درې کاله ما هم مخته وړی دي. نو کله نا کله پروډوسر چې جرمان صاحب نومیږي هغه ما خپرونه ته بلنه راکوي، ډېر مننه چې کوو، بیا ورسره ګډون کوو په خپرونه. ډېر ښه. یعنی په هر اړخ کې د راډیو لوبېدلی یاست. بالکل. داسې یو جالبه خاطره راته وایه. نو چې نه هېرېدونکي ستا لپاره ډېره جالبه وي. ښه، خاطرې خو بیخي ډېرې خاطرې دي، ټول ژوند خاطره دي. نو حتمي په دغه دفتري کارو کې خاطرې راځي. نو زه هم کله ناکله چې به تخنیک چې ما په اول شپو کې شروع کړي، د تخنیک سره خاص نه پوهېدلم، یعنې ورسره مخت نه وم. بیا چې مې کله د لنډۍ کاروان تخنیک کوي، ما به دا سندرې نه سوای پیدا کولی. کله چې بیا هلته سندرې انتخاب سولی، بیا ما نه سوای پیدا کولی. نو بیا به پروډوسر کومک راسره کوي. نو زما لپاره ډېره جالبه وه چې ما به سندرې نه سوای پیدا کولی، پروډوسر به زما سره کومک کوي. نو اوس ډېر تکړه سوی یم. تخنیکی خو غزلی هم نشروي، غزلی هم ستا وستا لپاره کوم غزل نشر؟ نو سندرې خو ټولې ښایستې سندرې دي، بس چې د هر سندر غاړې په ژغ کې چې سندرې وي، حماسي سندرې وي، حماسي سندرې مې ته ډېرې خوښېږي. ډېر ښه. ډېر ښه. ستاسې د لا بریا په هیله مننه کوم. ډېر زیاته مننه. ژوندي اوسئ، خوشحاله اوسئ.